سلامونه ملګرو ښه راغلاست د C++ ویډیوز دي په دې ویډیو کې به ملګرو په تیرې ویډیوز کې موږ په پولیمارفیزم باندې مکمله خبره کړې وه د هغې ټایپس مې هم تاسو ته ویلي وو نو په دې ویډیو کې په یو نوي ټاپک باندې خبره کوو چې هغه موږ سره this keyword ده صحیح ده ملګرو this keyword په دې به خبره کوو چې دا په څنګه استعمالي کړي په C++ کې صحیح ده ملګرو دلته وایي this keyword is used when دا استعمالېږي هر کله if local variable have same name as a data member yes دا اوس تاسې پېژنئ چې local variable څه شی ده او data member په دې به practical خبره وکړو when reference to a local object return the return reference can be chain function okay chain function باندې به خبره وکړم او delete this say that it kills okay راځو اول data راځو if local variable have same name as a data member راځو زه به ډایرکټ راسم VS Code ته دلته به خپل syntax ولیکم زه به ورته وایم چې ماته شامل که څه شی IO stream ماته شامل که او هغې نه بعد به زه ورته وایم چې using namespace std سمه ده ملګرو او هغې نه بعد به int زه خپل main function واخلم او آخر کې به ورته وایم چې ماته return 0 دلته راځه ملګرو تاسو وګورئ زه یو کلاس اخلم صحیح ده او دې کلاس ته نوم ورکوم د ټیسټ په نوم او هغې نه بعد کلی براکټس دلته یو private portion اخلم صحیح ده ملګرو private portion او دې کې اول int id اخلم هغې نه بعد string name اخلم ګورئ ملګرو string name صحیح ده دوه variable data members ما واخیسته دې ته اوس څه شوی دې ته وایي data members صحیح ده که نه ملګرو دې ته وایي data members this one هغې نه بعد بس دلته راسم یو void اول به public portion واخلم که نه ملګرو public portion هغې نه بعد void یا به هم void نه تیر سم یا به void yes show function صحیح ده void به زه show function واخلم او دلته به show function ته دا variable pass دلته به دا local ور پاس کم ګوري دا data members به دلته ور پاس کم او چې دلته مې ور پاس که int id ما مثلا id سوه او string د n زما نوم سو نو دغه ته وایي local variable صحیح ده ملګرو دې ته وایي data members and this is called local variable اوس به ورته وایم چې هر هغه شی چې id ته راته هغه i یعنې دلته چې ما کوم څه شی دلته چې زه کال کوم دا شو دلته به څه شی ورکوم که نه صحیح ده که نه ابه راځي دی آی کې به غورځي آی نه به آی ډي ته ځي ډاري بل ته راځي صحیح ده که نه ملګرو او زه به ورته ووایم چې name is equal to n که صحیح ده او هغې نه بعد به زه دلته simple c out واخلم او c out کې به ورته ووایم چې your id ستا id څه ده your id ستا id ده هغې نه بعد به endel واخلم او دلته به هم simple ورته ووایم چې c out کومه ته your name ستا نوم څه ده هغه ما سره د name ده صحیح ده که نه ملګرو simple به دلته زه name شو کړم تاسې څه ګورئ ملګرو ما دا دې ته وایي data members او دې ته وایي local variables ما دوه دانې واخیست اوس به راسم دلته زه به یو د test class obj object جوړ کړم زه ورته وایم obj object ماته جوړ کړه او زه ورته وایم چې obj dot چې کله په ډاټ باندې کلیک کړم ماته وایي show function ته یوازې access کولی شي ځکه دې ته access نشم کولی ځکه دا ما private اخیستې صحیح ده دا access کولی نه شي یوازې دا خپله کلاس access کولی شي لکه دلته چې ما access کړی صحیح ده که نه ملګرو نو زه به راسم دلته show function خو که زه دا رن کوم دا ماته یو error راکوي error د دې ته وایي دلته ته ګورئ که زه دې ځای نه flatting report ته راسم او دلته باندې ته no matching function for calling to yes نو دلته به زه ور پاس کړم څه شی دوه parameters ګورئ دلته ما نه غواړي وایي int i دې راکړه او string n دې راکړه اوس زه پوهېږم چې int i id ده او string n زما نوم غواړي نو زه به ورکړم id 1001 او کامن نوم به ورکړم کمال او زه راځم اوس یې ډایرکټ رن کوم تاسې وګورئ آوټپوټ به ماته څه شی راکوي ماته راکوي وایي your id is 1001 او your name is کمال خو که یو وخت زه راځم او په دې مثلا ماته یو څوک پراجکټ راکړي او زه په هغې پراجکټ باندې کار کوم یو میاشت هغې کې وځي 2 میاشتې وځي 3 میاشتې 4 میاشتې بعد زه دغه فنکشن مې بیا یو ځای کې ضرورت کېږي او زه بیا ورته وایم چې obj dot show زه خو اوس پوهېږم چې آی زما آی ډي ده دلته اوس پوهېږم دا خو د یوې ورځې کار ده خو ولې پروجیکټ به ستا 10 ورځې 15 شل ورځې یو میاشت شپږ میاشتې هلته بیا ته په دې نه پوهېږې چې آی نه څه مطلب ځکه هلته په زرهاو فنکشن وي ته بیا نه پوهېږې چې د آی نه څه مطلب اوس دلته زه وایم int آی دا یو نمبر ده د یو سلري ده دا ټکس ده دا int آی څه شی ده نو زه بیا هلته داسې نه ورته لیکم چې دا آی زه بیا دلته داسې ورته لیکم یا همداسې که نمبر ته راسم تاسې وګورئ ملګرو که زه یې ګورئ که زه دلته راسم او دلته ودرېږم دا سکرین ټپس کې ماته وایي او string n اوس زه دې نه هم نه پوهېږم چې n څه شی ده n کوم نیم ده کوم خاص نوم ده کوم ادرس ده کمپنۍ نوم ده دا n څه شی ده نو موږ بیا دغه وخت کې چی کوو ملګرو زه ورته وایم چې دا int i مه راکوه دا int id او دا هم string name نه دا string څه شی ملګرو
دا ما سره string name نه، دا ما سره n نه، دا ما سره name. او دلته هم همداسې ورته وایو، دلته ورته وایم چې id is equal to id او name is equal to name. خو مشکل دلته اوس یوه کې استعمال کړو. مشکل څه ده؟ اوس مشکل دا ده چې دلته اوس پروګرام ګنګس کېږي چې آیا ماته دغه id نه دغه لوکل ویریبل ښیي که نه دغه ویریبل ماته ښیي. ګوره دې id نه ماته دا ښیي که دا ښیي، یا هم دې name نه ماته دا name ښیي او که دا name ښیي. ګوره دلته هغه ګنګس کېږي پروګرام. مونږ بیا ورته چې مونږ ورته وایو چې this دا اپریټر او دا زه ورته وایم آی ډي. اوس پروګرام پوهېږي چې دس آی ډي نه دا ماته دا ګلوبل ویریبل ښیي او دس نیم نه او دغه آی ډي نه ماته دغه لوکل ویریبل ښیي. صحیح ده که نه ملګرو؟ موضوع به انشاءالله کلیري، مشکل پکې نشته. صحیح ده، ځکه دس نیم ورکوم اوس پروګرام مشکل حل سو او زه چې دا دې ځینې ورکوم نو ماته به یو مشکل راکړي. مشکل به دا وي چې دلته نیم انټر که زه به سمپل نیم ورکړم. تاسې ګورئ ملګرو ماته به نوم راکړي. نو اوس که زه راسم اوس یو بل فنکشن کار کوم، ګورئ او بي جی ډاټ شو، زه ورته وایم شو ماته ګوره راکړي آی ان ټي آی ډي. اوس زه پوهېږم که څومره وخت په دې پروګرام باندې تېر شي، یو کال هم تېر شي، زه پوهېږم چې دلته مانه آی ډي غواړي. زه به سمپل ور شو کړم آی ان ټي 02 او مانه نوم غواړي، زه به سمپل دلته ور پاس کړم چې متین جان. صحیح ده که نه ملګرو؟ متین به زه دلته ور پاس کړم. اوس یې څه رن کړم، هماغه آوټپوټ زړه په زړه هېڅ کومه قصه نشته. صحیح ده که نه ملګرو؟ نو دا چې یو اول یوزیج د آوټپوټ و this کیورډ و. اوس داسې هم راتلی سي ملګرو لکه زه راسم دلته بیخي زه راسم یو فرش کلاس نه بلکې همدغه کلاس کې به ایډیټینګ وکړم. مثلا زه راځم دلته داسې ښه څه وګورو ملګرو، دلته یو پرایویټ پورشن اخلم، پرایویټ پورشن. صحیح ده که نه ملګرو؟ او دلته زه ورته سمپل وایم چې this is ما سره آی ان ټي آی ډي ده. صحیح ده؟ او this is ما سره string name ده. خو زه ورته وایم چې دې ته زه ډیټا ور اچوم، دلته مثلا 1001 ده او دا مثلا نوم مثلا دا چې ده زه به خپل نوم ورکړم مثلا ذاکر ده. صحیح ده که نه ملګرو؟ او دلته راسم زه اوس پابلیک پورشن اخلم او زه ورته وایم چې void که ماته څه شی ماته شو که څه شی شو که، زه ورته وایم همدغه ویریبل ماته دلته شو که. سمپل زه اخلم سی اوټ او ماته وایي چې آی ډي، ماته وایي چې your آی ډي ستا آی ډي څه ده، هغه ما سره څه شي مساوي کېږي آی ډي سره. هغې نه بعد انډل او همداسې سمپل سی اوټ your name ستا نوم څه ده، هغه سمپل د څه سره مساوي کېږي د نیم سره. صحیح دی که نه ملګرو؟ دې پورې انشاءالله مشکل نشته. دا زموږ زوړ سبق ده، په دې باندې به تاسې پوه سئ. زه به راځم د ټیسټ یو او بي جي آبجیکټ به جوړ کړم او زه چې ورته وایم چې او بي جي ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کړم ماته شو فنکشن غواړي، زه ورته وایم او شو فنکشن به راکړي. هغې نه بعد باید دې ځای کې رن کړم. تاسې اوس ښه څه وګورئ، ماته راکړه ذاکر او 1001. خو که چېرته زه راسم او دلته زه یو بل ویریبل زه ورته وایم چې ماته یو بل ویریبل ضرورت شو د سټرینګ هغه نوم په نوم او دا زما نوم ما سره څه شی ده ملګرو، او زه به دلته سمپل ورته وایم چې سی اوټ که ماته او سی اوټ که ماته ووایي چې your last name ستا لاست نیم یا هم اخري نوم څه ده، زیاتره ځایو کې په کارېږي که نه ملګرو، وایي لاست نیم دی راکړه. نو هغې نه بعد انډل. اوس که زه راسم او دې ته لاست نیم ته لږ ډیټا مور اچوم، زه ورته وایم د ده لاست نیم د مثلا ذاکر او خان. که زه اوس دا دې ځای نه که تاسې مشکل وګورئ ملګرو، ماته به وایي your name is خان your last name is خان. نو دواړه یې څنګه راکړه؟ دغه دواړه ویریبل راکړه. صحیح ده؟ دا لوکل ویریبل نه، زه ورته وایم چې ماته دغه ګلوبل ویریبل راکړه، دغه ویریبل. د هغې لپاره تاسې سمپل راځي دلته ورته وایي چې this هغې نه بعد دا کیورډ یا همدغه علامه، هغې نه بعد څرنګه هم تاسو وګورئ څومره ښکلی آوټپوټ ذاکر، هغې نه بعد لاست نیم نوم خان ده. ګورئ تاسو اوس د دې فایده وګورئ څومره ښکلې فایده لري ملګرو. صحیح ده که نه؟ اوس که غواړئ چې نه زه ورته وایم دغه ماته دغه نیم څه ده یور لاست نیم دغه ماته څنګه کړه، دا ماته هغه ګلوبل ویریبل او اخله دغه ویریبل، نو دا هم هیڅ مشکل نشته. دا اخر کې به تاته ووایي چې دس ذاکر، هغې نه بعد به درته وایي خان او دس ذاکر. نو دا یې څنګه کړو؟ ګلوبل ویریبل تاته راوستو. نو دا څنګه و ملګرو؟ دغه فرست یوزیج د څه شي و ملګرو؟ چې فرست استعمال د اف لوکل ویریبل هاف سیم نیم از ا ډیټا ممبر. بل موږ سره ملګرو when a reference to a local object is changed، ښه په دې باندې راځم پریکټیکل خبره کوم. مثلا زه به راسم دا کلاس نمبر ډیټا ټوله ډیلیټ کړم او دلته به هم راسم اوس به نوی هغه واخلم. زه به دلته ورته وایم چې ما سره یو پرایویټ پورشن ده او په پرایویټ پورشن کې دلته ما سره یو آی ان ټي ایکس ویریبل ده. صحیح ده ملګرو؟ او آی ان ټي وای ویریبل ده. هغې نه بعد به زه پابلیک پورشن واخلم او دلته به ورته وایم چې void که ماته یو set x، زه به یو فنکشن واخلم د set x. دا به څه کار کوي؟ دا به ماته x دلته سیټ کوي. زه به ورته وایم چې INTX اوس په دې کې مشکل نه لري چې زه دلته ځکه this keyword ولې استعمالوم. صحیح ده که نه ملګرو؟ زه ورته وایم x is equal to x، همداسې به دا set x لپاره سو زه به ورته وایم یو بل فنکشن واخلم چې void دا به چیش لپاره واخلم ملګرو set y. صحیح ده که نه ملګرو؟ دلته به ماته INTY به set کي او هغې نه بعد به this او هغې نه بعد دا y is equal to y. صحیح ده؟ ما x دلته سیټ که او y مې سیټ که. اوس یو فنکشن ته ضرورت شته چې دا دواړه ماته شو کړي. صحیح ده که نه ملګرو؟ سمپل زه یو فنکشن اخلم د void show په نوم. ګورئ سمپل
ازور تم چې سی اوټ کما ته y x is x مساوي کېږي د څه سره البته به x ور پاس کوم او غینه بعد endل اغه بعد endل او سی اوټ ما ته وخیا چې شی y is y ستا مساوي کېږي د څه سره د y سره غینه بعد endل تاسو اوس راځم اوس object جوړ ګوري object عمل کړو زه ورته يم test obj object ماته زور کوم ته چې obj ډاټ کله په ډاټ باندې کلیک کوم زه درې فنکشن ته اکسس پیدا کولای شم ځکه دا پبلک اول ماته وای زه set x زه ورته اول زه x set کوم ماته وای x set ک 10 صحیح ده کنه obj ډاټ set y زه ورته دوم y set کوم y ته ډیټا را زه ورته shell صحیح ده کنه من ګورو زه ورته چې اغه نه بعد obj ډاټ شو دا به شوم کوم صحیح ده دلته مم set کړل لاس 10 اغه نه بعد به شو کوم تاسو څه ګورئ چې ماته لاس او shell کې کنه this is same لاس او دغه نه بعد shell خو که چرته زه د سورتیم چې دا د درې خط لاین درې لاین خط دی ونیو او زه ورته چې obj ډاټ زه ورته چې obj ډاټ set x کماته ماته x راکا زه ورته دا مسره set x اغه نه بعد ډاټ چې set y اغه نه بعد زه ورته چې set y دم 30 اغه نه بعد ډاټ show function تاسو ګورئ ملګرو show function او دلته به شو کوم که زه د دې زینر کوم اوس ماته یو error راکې error د چی شه دا د چی شه د سی او syntax موږ سره بيخي په C++ کې نشته ګورئ in values of void صحیح ده د syntax بيخي موږ سره ستنه وای دسه خو زه بیا چې کوم زه بیا داسې ورته چې دلته موږ له چی څخه استفاده کوو chain function calls ګورئ داسې زه راځم اول دلته ورته چې دا ما سره test او غینه بدل د end sign صحیح ده او دلته simple ورته چې return کماته static this ګورئ simple دغه دلته به مرته چې test ماته end sign واخله او اغینه بعد نو سوري دلته نه void دلته هم کولای شئ چې تاسو واخلئ مشکل نشته ملګرو خو زه غواړم دلته په دې دوړو فنکشن کې اغینه بعد end ګورئ تاسو end اوس په دې باندې تاسو پوهیږئ چې return static د چیش لپاره استعمالېږي په دې باندې تاسو خو پوهیږئ موږ په پوینټر کې ویلي اوس تاسو ګورئ اوس به error راکړي نه error به پاکي خو یو مشکل بلم ستا مشکل په څه کې د ملګرو که زه دلته راسم floating point ته او زه دلته داسې وګورم چې دا چې وي class test has no member name set y okay دی وای په نوم کوم اغه نشته موږ سره ولې نشته ملګرو که زه دلته راسم set okay زه دلته راسم دا مې اغه لیکلی کنه دا به اس غټ کوم تاسو ګورئ ملګرو اوس په مشکل حل سیمه ته براکي صحیح ده کنه ملګرو داسې ګورئ ملګرو تاسو اوس داسې ونه وایئ چې دا خو هلته مشکل ګورئ ښه زه بیرته void کوم زه به بیرته void set کوم void دا مې چې ولیکل void او هغې نه بعد به دا هم پاکم ګورئ داسې به اوس نه وایئ چې دا به هم زه پاک کم او دا به هم چې دا هلته مخکې نه error و صحیح ده که نه void به دا هم کوم ګورئ که زه دا دې ځینه کوم دا اوس error راکوي خو هر کله چې زه دلته راسم او دلته ورته وایم چې test او هغې نه بعد دا end sign او دلته ماته څه شی کوم return کوم ته static this ګورئ static this او دلته هم په دې فنکشن کې هم ورته وایم چې دا مثلا test class ده هغې نه بعد end operator او هغې نه بعد ورته وایم return کوم ته static this نو دا د this keyword هغه دلته په فنکشن کې چې function chaining ورته وایي صحیح ده ملګرو دې ته وایي function چې شی ملګرو function chain function صحیح ده کنه ملګرو او بل موږ سره دا delete this it kills the object we recommend you want to use delete this راځو په دې باندې practical خبرو کو ترڅو موضوع ښه کلیر شي صحیح ده کنه ملګرو په practical کې موضوع ښه واضح څنګه کی واضح کیږي او تشریح کیږي مثلا زه دلته راځم چې کوم یو private portion په واخلم ملګرو private what happens to typing private portion اغه نه بعد واسه یو انټي یو simple data memory هم variable واخلم د انټي salary په نوم هغه کې ورته چې public portion د ما سره public portion او دغه ورته چې void کومه ته show function صحیح ده کنه ملګرو show function کومه ته او دا به ورته چې simple ماته see out او ماته چې salary is salary مساوي کیږي د چی سره ملګرو دلته ورته چې salary ګوري salary هغې نه بعد endل که زه اوس راسم د test class یو object جوړ کړم زه ورته یم test obj ماته object جوړ کړه زه ورته یم obj dot چې کله په dot کلیک کړم ماته show function غواړي زه ورته یم و چې کله په دې show function کلیک وکړم تاسو ګورئ ماته به salary is 0 ځکه 0 چې دلته موږ څه output یعنی دلته کومه ډیټا نه راځي زه ورته یم چې دغه salary ده که زه د دې ځران کې ګورئ ماته به salary راکړي چې 2000 یا هم 20000 صحیح ده کنه ملګرو ښه اوس زه راځم دلته تاسو ته په delete this keyword باندې خبر کوم دا delete this keyword چې کې دا object موږ ته وژني څه خل راځو
see out ما ته وی چې you یا به زه simple message واخلم hello quarter او hello quarter word صحیح ده کنه ملګرو hello quarter word او غینه بعد endل تاسو څه ګوري که زه ما شو فنکشن کال کړی دا او hello quarter word مې هم په شو فنکشن کې کال کړی دا ان دلته مې شو فنکشن کې دنه ورته لګل که زه د دې ځینې کوم دواړه فنکشن ما ته راکړي خو نه زه ورته وایم دلته ما ته delete ګورې delete what happens delete this اوس به څه فکس مګرو دلته سوټیل delete this دا اوس راځيږي دینه بعد object ته تکل کوي دا object ته تکل شو دینه بعد د statement نه ما چې څومره پروګرام ده چې څومره کوډ دا غن ورته ترن کیږي نه ځکه ته object ووجنه هغه د ختم ګوري ته تاسو او که چېرته زه دا کمنټ کوم تاسو ګوري ملګرو خو له اورپټ ورکړي چې hello code word او که چېرته زه دا کمنټ آن کوم نو دینه بعد ته object ووجنه نو هغه نور کار نه کی هغه پروګرام څنګه سو ختم سو دلته ما په دې هغه کې درته لیکلي ملګرو وای it kills the object we recommend you want to you not to use صحیح ده نه استعماله in your program هر کله چې نه غواړي چې دا statement یا هم دا program استعمال کړي delete this څخه استفاده کوي هو زه مثلا راځم دلته د یو بل void زه چې دا مثلا display function ده مثلا دا مثلا display function ده صحیح ده او دې کې چې simple cout او this is me display function from چې شي ملګرو from test او کلاس ما زیزه او هغه اخلم ملګرو یو output اخلم او دلته زه ورته سمپل چې ته ما څه obj.display هم شو که صحیح ده کنه ملګرو display ګوري display به ماته شوږي که زه د دې زنه کوم ګوري display ماته شو نه او ما کال کړل ته څه دلته که زه دا کمنټ کوم اوس به راته شو کی ځکه موږ الته delete this کار کړو صحیح ده کنه ملګرو ماته درې وړه فنکشنز راکړل او که چېرته زه دا آن کوم تاسو ګوري ملګرو ماته به دا ووجني دینه لاندې چې څومره پروګرام دا object ووجنه او دینه لاندې څومره پروګرام دا به ترن کیږي ځکه object ووجل شو که دا دې زنه واخلم دلته ورته واچوم نو اوس به دا رن کیږي او دا به رن کیږي دا به بیا نه رن کیږي صحیح ده کنه ملګرو ګوري delete this control x دلته به ورته واچوم control v او زه دا اوس دې ځینن کوم تاسو ګورئ ملګرو ماته به راکړي salary is to 20,000 and hello code word صحیح ده کنه ملګرو که زه دا دې ځینه اوس کمنټ کوم نو ماته به دا درې وړه راکړي صحیح درې وړه که چېرته زه کمنټ آن کوم تاسو ګورئ ملګرو ماته به اوس وایي چې دا صحیح ده او دا فنکشن څنګه کومه ته کال ونه کو نو دا چې ملګرو موږ په دې ویډیو کې په this keyword باندې مکمل خبره وکړه چې دغه درې یوزز هغه ما په دې ویډیو کې په پریکټیکل په دې باندې کار کوي چې this keyword څه شي دا او why we use in C++ this keyword نو دا د دې ویډیو کار ملګرو کو ویډیو مخه خاصه وي ویډیو ضرور لایک کړئ او دا ویډیو نو محسنونو سره هم شیر کړئ او کوم سټوډنټانو چې ستل تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو کایندلی یوټیوب چینل هم د سبسکرایب کړئ ترڅو داسې خوندور ویډیوګانې زر تر زر تاسو پورې درورسیږي نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بل ویډیو په پاک لاس پارم خو وخت ملګرو